بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږه مایکروسافټ ورډ کې انسرټ مینو وایو. انسرټ مینو په دروازه باندې مونږه مختلف آبجیکټس اډ کولای شو. مثلا مونږه ټیبل انسرټ کولای شو. ټیبل کې څومره روز کالمز مونږه غواړو هغه اډ کولای شو. مثلا 2 by 4 by 2 کالم ټیبل مونږه انسرټ کو. بیا کالم مونږه وډت چینج کولای شو. دا شانه د رو هایټ مونږه چینج کولای شو. دغه مونږ ولیکو سیریل نمبر certificate / degree board / university देखिए मम्मी session SSC BISE Malakand session 2000 ټیب په تر باندې مونږه نیکسټ رو نور رو اډ کولای شو. څومره روز مونږه غواړو. د ټیبل د مونږه فارمیټینګ ورکولای شو، بارډر شیډینګ وغیرہ. ټیبل مونږه سلیکټ کو او غله مختلف شیډز ورکولای شو. اغینه بعد انسرټ مینو کې پکچر مونږه اډ کولای شو. پکچر کې مونږه پکچر سلیکټ کو. مثلا دا یو پکچر مونږه سلیکټ کو. د لا ټیکس ریپینګ مونږ چینج کولای شو. بیا دغه نه بعد چې کوم زبانه دا مونږه سپیډ کو هغه ایڈجسټ کېدای شي. هغه نه مونږه پکچر لا پرینز یا بارډرز هم کولای شو. پکچر مونږه کلر هم چینج کولای شو. مثلا بلیک اینڈ وایټ، گری سکیل، کلر پکچر وغیرہ ټول اپشن په دې باندې مونږه اپلای کولای شو. انسرټ کې د پکچر نه بعد کلیپ آرټ کې مونږه دلته سویل کو مایکروسافټ ورډ کې چې کوم بلټ ان پکچرز دی هغه به موږ سره راشي. ګو هغه نه بعد کمپیوټر ریلیونټ څومره پکچرز دی هغه موږ سره رال د کې کو موږ ولیکو. مثلا بلډینګ ما ولیکو. د بلډینګ ریلیونټس مختلف پکچرز موږ سره رال هغه موږ اډ کولای شو. هغه نه بعد انسرټ مینو کې شیپس په تر باندې موږ مختلف شیپس اډ کولای شو خپل ډاکومنټ کې. هغه نه بعد سمارټ آرټ په تر باندې موږ مختلف ډایګرامز اډ کولای شو. مثلا مونږه انسرټ مینو کې سمارټ آرټ سایکل ډایګرام مونږه اډ کو دیږي. دا ډایګرام مونږه په دې طریقه باندې مکملولای شو. هغه نه بعد انسرټ مینو کې هایپرلینک کې مونږه خپل ډاکومنټ د بل یو ډاکومنټ سره یا د ایمیل اډرس سره لینک کولای شو. مثلا دلته مونږ ولیکو ایمیل اوس مونږه د ایمیل اډرس سره هایپرلینک کو. نو هایپرلینک هغه نه بعد ایمیل اډرس مثلا @gmail.com. اوس کله دی باندې مونږه کلیک کو کنټرول پریس کو نو دغه پراپر ایمیل ته به مونږه ایمیل سند کولای شو. بیا مونږه مزید مخکې پروسیډ کولای شو. راشن دا مونږ د بل یو ډاکومنټ سره لینک کولای شو. مثلا دلته مونږه یو لینک جوړو د بل فایل لپاره. نو هایپر لینک ایگزیسټینګ فایل اور ویب پیج باندې کلیک کو. زمونږه فایل چې کوم ځکه هغه فایل پات به مونږه سلیکټ کو. مثلا ډیسکټاپ باندې زموږ سره یو فایل پروت دی دا به مونږه سلیکټ کو. اوس دې فایل ته مونږه کنټرول پریس کو او دې باندې کلیک کو نو دغه فایل مونږه اوپن کولای شو.
هایپرلینک په ترو باندې د بل فایل سره یا د یو ایمیل اډرس سره لینک کولای شو. بک مارک مونږ اډ کولای شو. مثلا مونږ سره ډاکومېنټس کې ډیر پیجز دي نو مونږ کوم پیج ته لینک کولای شو. مثلا سپیسیفیک ایریا دا ایریا ما دا بک مارک لا دا ما سلیکټ کو بک مارک دی بک مارک ته ما ډبل ا نوم ورکو اډم کو. اوس چې کله مونږ په بل ځای کې میو نو مونږ خپل بک مارک ته تللی شو کنټرول جی یا هوم مینو کې ګو ټو کنټرول جی سره هم راځي بک مارک. دلته چې موږ بک مارک مونږ اډ کړي هغه به راشي مونږ به خپل بک مارک سلیکټ کو او بیا ګو ټو نو کوم ځای چې مونږ هایلایټ کړی هغه ته مونږ ټرانسفر کوي. هغې نه بعد انسرټ کې هیډر او فوټر ډراپ کې فور ډاټ ایکویشن سیمبلز وغیرہ انشاءالله دا به په نیکسټ کلاس کې وایو. الله حافظ.